السلام عليكم محصلينو جوړ روح په خیر خدای دې وکړي چې تر اوسه پورې ټول روغ او جوړ د خپل کورونو خپل فامیل او د ټول دوستانو سره روغ جوړ واوسي. نن د پرایمري هیلت کیر او یا د پی سي د پروګرام د هیلت ایجوکیشن د پروګرام او د بی پی ایچ ایس د پروګرام یو بله برخه چې هغه د بی پی ایچ ایس یو عمده جز دی د disability یا معیوبیت نن پر هغه باندې موږ تاسو بحث کوو. یا معیوبیت چې دا د موږ ویل چې پرایمري هیلت کیر که ستاسو په یاد وي پی ایچ سي اته جزه درلودل او بی پی ایچ ایس اووه جزه درلودل چې موږ ویل چې بی پی ایچ ایس یو ډول د سلیکټیو پی ایچ سی د جملې څخه دی چې عموما هر مملکت د خپلو اساسي روغتیایي اړتیاو ته په پام کې کتو سره خپل بی پی ایچ ایس دغه کوي چې دی اووه جزو درلوده. د اووه جزو د جملې څخه یو هم څه دی ډیزیبیلیټي یا معیوبیت دی. له بده مرغه څخه چې موږ تاسو ټوله پوهیږو چې په مملکت کې عموما ډېرې ناخوالې رامنځته شوې څلوېښت کاله جنګونه سول او په دې جنګونو کې ډېر تلفات خلکو ته ورسېده، ماینونه ډېر شخص ول او هغه بیا هغه دی چې په خلکو باندې په اصطلاح وچاودېدله. نو له دې کبله څخه زموږ ستاسو په مملکت کې د معیوبیت کچه ډېره لوړه ده. د دغو توکو د استعمال په خاطر باندې ډېر خلک مو په دغه باندې اخته دي، معیوبه دي. نو ځکه دا زموږ ستاسو د پی ایچ سي د بی پی ایچ ایس د پروګرام یو اساسي خدمات تشکیلوي چې عموما په دې کې دوه عمده خدمات دي. یو دا دی چې د پوهاوي برخه ده چې عموما څنګه موږ تاسې خلکو ته روغتیایي تعلیمات ورسو، خلکو ته روغ بنسټیز پیغامونه ورسو چې څنګه دوی وکولی سي د دغه معیوبیت څخه مخنیوی وکړي. او دوهمه عمده خدمات چې دي د هغه چا دپاره دي چې اوس نو دی معیوبه سو یا په معیوبیت یې ترلاسه کړي، د هغه دپاره د فیزیوتراپي خدمات دي چې دا هم په د بی پی ایچ ایس کې شامل دي چې فیزیوتراپي ده او حتی هغه سامان آلات چې د دوی دپاره په کارېږي، مثلا ویلچیر دی یا هغه نورې چوکیانې دي یا لکړې دي یا مثلا مصنوعي اعضاوې دي، د هغو خدمات هم باید د دې سیستم پر اساس باندې و خلکو ته چه سي ارایه سي یا ورکول سي. معیوبیت څه شی دی؟ تعریف یې څه شی دی؟ څه رقم موږ ویلی سو چې یو څوک معیوب دی؟ موږ تاسې عموما که د معیوبیت تعریف ته وګورو، دا په بدن کې دواړه حالته، که یو غړی نه وي موجود هم معیوبیت دی، او که چیرې غړی موجود وي او هغه خپله هغه وظیفه چې هغه غړی ترسره کوي هغه وظیفه په درسته توګه ترسره نه کړي، نو په دې خاطر دغه دواړه حالته موږ ویلی سو چې دواړه ته موږ معیوبیت ویلی سو، چې یا یو غړی هیڅ موجود نه وي او یا غړی موجود وي ولې هغه خپله دنده په درسته توګه باندې نشي ترلاسه کولی. مثلا که چیرې موږ تاسې بیلګه یا مثال راوړو، عموما مثال یې ښه مثال یې هغه چې غړی نه دی موجود، هغه دي چې مثلا موږ ویل د ماینونو په ذریعه باندې که ماین پر دوی باندې چوي او هغه کېدلی سي چې د هغه په خاطر باندې یا لاس خپل لاس د لاسه ورکړي، یا پښه د لاسه ورکړي، یا سترګه د لاسه ورکړي، یا غوږ یا کمبله عضوه د لاسه ورکړي، ولې هغه چې عضوه موجوده ده کار نه شي کولی. د هغه یو ښه مثال چې دی هغه د دغه دی د پولیو د ناروغان دی. عموما د پولیو ناروغان چې دا هم یو بدمرغه ناروغي ده په ماشومانو کې رامنځته کیږي زیات، او د ماشومانو د دایمي فلج سبب ګرځي. یعنی هغه عضوه که لاس پخته وي، که پښه وي، که لاس پښه وي، هغه عضوه موجوده ده ولې هغه په درسته توګه باندې چې دنده نشي ترسره کولی، کار نشي کولی. نو ځکه په دې خاطر باندې هغه ته هم موږ څه شي ویلی سو؟ معیوبه ویلی سو. او بل مهم شی چې د معیوبیتونو په جمله کې دی زموږ په جامعه کې چې بله ورځ بیا موږ تاسې ته وایو منتل هیلت وایو، هغه ناروغان چې هغوی رواني ستونزې ولري، د رواني ستونزې ناروغان هم په درسته توګه خپله هغه وظیفه چې په جامعه کې درته ورته سوې ده هغه نشي ترسره کولی. نو ځکه موږ ویلی چې هغوی هم په چشي، هغوی هم په معیوبینو کې شمېرل کیږي. عموما معیوبیت پر دوه ډوله دی، یو یې ولادي دی، یو یې کسبي دی، او بل همدارنګه کېدلی شي چې دغه معیوبیت
ولادي ما یوبیات کېدلای شي چې دایمي وي کېدلای شي چې موقتی وي همدارنګه کسبی ما یوبیات هم کېدلای شي چې دایمي پاتې شي کېدلای شي چې چشوي چې موقتی وي یعنی دوار شک دایمي ډول کېدای شي پاتې شي او یا موقتی وي او یا کېدای شي چې په ولادي توګه رامنځته شوی یا په کسبی د دې کبله نو یعنی د ما یوبیتونو چې دي عموما نه یوازې دا چې د کسبی ډول دی چې د وظیفې په دوران کې رامنځته کېږي یا موږ وایي ماینې وایي یا د دغه د واکسین د نه ترسره کېدو په خاطر رامنځته کېږي حتی دا معیوبیت کېدلای شي چې د مور د نس څخه راشروع شي کله چې ماشوم د مور په نس وي هغه کولای شي چې پوشش شي د مور په نس کې د معیوبس مثلا سوی تغذی یو غټه ستونزه ده چې هغه کېدای شي مثلا که مور په سوی تغذی اخته وه په سوی تغذی ماشوم رامنځته کوي چې هغه په خپله د فزیکي لحاظ څخه ډېر کمزوري او معیوبه تولیدېږي یا مثلا بې ځایه دواوې دي وخت کله چې منډې هغې دغه کوي استعمالوي د ولادت پر وخت باندې پرته له مشورې څخه دغه دواوې کولای شي چې په ماشومانو کې په ولادي ډول باندې مخکې تر دې چې وزېږي ماشوم یا دماغ کوچنی وي یا لاس موټ وي یا یې ګوته نه وي یا یې عضوه نه وي په دغه ډول باندې څه شي کېږي پیدا شي دا په خپله یعنی د مور د نس څخه کله چې ماشوم د مور په نس وو کېدلای شي چې دغه معیوبیت ته توجه وسي او هغه څه شي په پام کې ونیول شي نو ځکه موږ وایو چې معیوبیت کېدای شي ولادي وي کېدای شي کسبي وي کېدای شي دایمي وي او یا څه شي موقتي رامنځته شي اوس موږ تاسې اصلي هدف موږ وایو چې زموږ هدف دا دی چې خلکو ته باید موږ بنسټیز پیغامونه ورسوو خلکو ته ووایو چې څنګه دوی کولای شي چې د معیوبیت څخه چې شي وکړي مخنیوی وکړي په ځانګړې توګه اول ولادي معیوبیت که چیرې مثلا موږ غواړو چې د ولادي معیوبیت څخه مخنیوی وکړو ټول میندو ته باید دغه پیغامونه موږ ورکړو د ام سي ایچ د پروګرام د لارې یا د نورو کلینیکونو د لارې یا د روغتیایي مراکزو د لارې چې دوی باید ډېر کوشش وکړي چې عموما د پر خپل سر باندې درملونه ونه خوري ځکه چې پر خپل سر درمل هغه کولای شي چې د معیوب ماشوم د پیدا کېدو سبب وګرځي بل مهم شی چې دی د ولادي دغه کې ډېر رول لري هغه د نشه یي موادو استعمال دی هغه میندې چې هغوی ماشوم په نس ولري که چېرې دوی دغه استعمالوي نشه یي مواد استعمالوي سګریټ چلم یا مثلا زرخي نشه یي مواد اخلي یا مثلا سګریټ څکوي یا تریاک خوري هغه هم کېدای شي چې چشي په ولادي ډول باندې معیوب ماشومان چې کې رامنځته کې نو ځکه میندې باید په دغه وخت کې دغه څخه باید مخنیوی وکړي یعنی سګریټ ونڅکي چلم ونڅکي که په تریاکو تریاک اخته وي هغه باید پرېږدي او مخکې مو ویل چې په خپل سر دواوې باید ونه خوري د دې څخه باید څه شي وسي مخنیوی او بل مهم شی تېره ورځ هم ورته په ام سي ایچ کې استراحت ته مور ضرورت لري عموما د کېدلای شي چې د بعضې ضرباتو یا د دغه څخه ځان وساتي د لویدلو د دې څخه چې حتی هغه هم کېدلای شي چې په دغه ډول باندې ترجیداتو باندې که چیرې د نس ترجیدات قوي ترجیدات وویني حتی کېدلای شي چې ماشوم هم چې شي پیدا شي معیوبه پیدا شي او بل مهم شی چې دی هغه کسبي دی کسبي معیوبیت هم مخنیوی زموږ تاسې دنده ده باید موږ تاسې دغه د دې مخه ونیسو په ولادي کې یو بل شی چې مهم دی هغه موږ تاسې ووایه چې انټینټل کیر دی چې میندې باید د دې دپاره چې د ولادي معیوبیت څخه مخنیوی وکړي باید لږ تر لږه حتما په هر سیمیستر کې یو ځل یعنی په دغه امیدوارۍ په دوران کې چې ته نه میاشتې دي د درې څخه تر پنځه ځله باید دوی کلینیکونو ته ولاړ شي خپل ځانونه وګوري او معاینه کړي او بل مهم شی چې و هغه د ټي ټي واکسین چې دا واکسین باید مور وکړي که چیرې مور په درسته توګه ټي ټي واکسین نه وي اخیستی کېدای شي چې ماشوم یې په تیتانوس باندې څه شي اخته پیدا شي همدارنګه بل مهم شی چې د کسبي دپاره دی هغه دا دی چې ډېر زیاته پیښه چې په کسبي معیوبیتونو کې رامنځته کېږي هغه عموما دغه د کباله څخه ده د ترجیداتو له کباره څخه ده ترجیدات دا معنا دی کېدای شي مثلا د مین چاودنې رامنځته شي د مین د چاودنو څخه وي کېدای شي مثلا ټکرونه دي پر سړک باندې مثلا ماشومان ځي په موټرې وي یا موټرسایکل وي یا بایسکل وي هغه کېدای شي د معیوبیت سبب وګرځېږي یا مثلا زموږ ستاسې په خصوصا په کلو په کورو په بانډو یا حتی په
شارونو کې ډېر رواج دی چې کوچنیان عموماً بامو ته خیژي پر بامو باندې کاغذ بادونه په هوا کې متوجه نه وي په هغه کاغذ باد پسې ځغلي یا منجه راکشي لاندې راولویږي د دغه څخه د بامه څخه یا سر مات سي یا پښه ماته سي یا لاس مات سي او چی سي هغه معیوبه سي چې دې ته باید ډېر متوجه وي میندې او خپل پلرونه چې ماشومان دغسې ځایو ته پرې نه ږدي او بل مهم شی چې دی هغه دا دی چې سیفتی د عموماً د کار په وخت کې د دندې په وخت کې خصوصا هغه څوک چې په فابریکو کې کار کوي هغوی دپاره ډېره مهمه ده چې باید دوی په فابریکو کې دغه ونه کې کار چې کوي ډېر متوجه وي باید خصوصا د ماشینانو سره سره کار وي کېدای سي خدای نه کرده د دوی ګوته ورپرې کړي یا لاس ورپرې کړي یا پښه حتی بعضې وخت کې کېدلی سي هغه ور دغه کړی وي ور پرې کړی وي نو په دې شیانو کې ډېره توجه په کار ده او په ماشومانو کې بل مهم شی چې دی هغه واکسینونه دي چې دا ډېر ضرور دي چې ماشوم ته ورکول سي که چیرې په درسته توګه ماشوم واکسین نه سي واکسینونه ور نه کول سي موږ ویلی چې هغه کېدای سي چې د پولیو په بدمرغه یا د ماشومانو د ګزان په بدمرغه ناروغي باندې اخته سي او دا ناروغي که څه هم مړینه په کښې کې ډېره کمه ده ولې دایمي چش رامنځته کوي پلج رامنځته کوي یا دایمي پلج یا دایمي چش رامنځته کوي معیوبیت رامنځته کوي نو له دې کبله څخه دغه پیغامونه ډېر ضرور دي چې دا موږ تر خلکو پورې ورسوو تر څو چې خلک وکولای سو چې دوی او ماشومان او خپله کورنۍ د معیوبیت څخه چې کو خلاص کړو موږ ویلی چې د بی پی ایچ ایس په سیسټم کې د معیوبیت لپاره دوه ډوله خدمات دي یو عامه پوهاوی دی چې هغه زموږ تاسې روغتیایي کارکوونکو دنده ده او دویم خدمات دي چې هغه خدمات هغه فیزیوتراپي و د هغه توکي چې دوی ضرورت د هغو خدمات دي چې هغه باید په مختلفو مراکزو او حتی په شفاخانو کې و دوی ته چش کېږي مهیا کېږي نور د نن ورځې درس په دغه ځای باندې ختموو ستاسې د توجه څخه زیاته مننه